خبر خونه کنه نه مړی وی دا ګل افشیر دی چې هغه شیرونه څه وی اپا دا خچرا غون شو وی مشاره کوم دک چی هم دا کشیر ته ادم کوم دا کشی او مړی وی دا تنا صاحبانه دا ورغت شاعر راغلی دی دا کسکر صاحب راکړې مړکړې مړه سندستی صاحب وی نو نه مې ور دی دی او هغه په ځل چې پکښتا یو تقریبا هم دا زل زل مې ور دی پکې کی دی شی وی پکې نو دا کم ځای دی نو خو دا قال دی چې څنګه تا ته نه معلوم دا سم ماتم زه خو هم کنه پته فوسه بوس وسړې کابل ته مرسي زه چې زوخه راځه راځه چې په مزه مزور راځه خو خای دا خیر السلام علیکم دا زما شاګرد دی ها وا اوس د دیوال روان دی دا سمجه دی کنه تر زغت پینم ها بدن نه تر پد کتاب پوشیر نو زما نه ما بس د دې غټ دیوان روان دی غټ دیوان دا دیوان څه ته وته دیوان مطلب څه دی ګونه غټ غټ دی ګونه نه نه ګوره یو کتابی کنه یو دیوان دیوان غټ په جلدونو باندې مشهوري نو مردا آو کنه نو ته نه ته خو ډیر غټ کتابی ته نو دا وسوک سوک بیا ګونه ته او ته ختم یې بیا سوکو آو کنه نو دا خو زه ته وایم خو دی وینه څه دیوان لیکم ها اوستای توجه وړم زه جوان سره وپانه کوم زه جوان سره وپانه کوم زه ملګرو په خندانه کوم دا څه یو کنه بي وایا دا حسن نصیری زه ملګرو په خندانه کوم زما زمير لا جوان دی زه ودونو کې ګډانه د کور نو وتم بهر لار کی تور ات وو شوم یخنی می وو شو کور ته مراله وو واپس کتاب کور کے پاتے زما دا استاد جی ورتو جی ودو شیرو نو وی جی مرتی وارا مخو بدربان جی پیوسل سے جی پیوسل وتو ہے ہاں ہاں جی سمدستی سے بو جی استاد بخوا خموی نیو شیر بزے جی قربان منو دا جی مل مل دا ڈالے کی مہربانی جی مہربانی توجہ بغواڑ مجی جی بالکل وای ته چې په شیشه کې ځان ته وګوري دا څه دی ډېر ډېر تاسو کوم ستاره غټ په ډېر پټ خوند وکوا وا وا دا شی را بیا خو څنګه خو ته نه کوم نه نه را باندې وای ته چې په شیشه کې ځان ته وګوري وای ستا په شان یو شی به تاسو یو شیر بجی بل ډالې کم درته سمدستی سی ډالې کې نه را باندې وای دا وخت دا څه پتا دی تیریږي وا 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 ها دا وخت دا سے پتا دے تیری لکه دا گڑے چ شنڈے شاعر صاحب جی مڑے یار یو بچی خو تڑا لے کچھ دا منگا غصہ نہ راغلم تا سو او تاس دی پٹ ولے نہ جی ولے نہ جی ولے نہ جی ولے نہ جی بس پے وزر ورتو ہے مار دا چھو چھ بس پلاسی ہوندا نا یار ہاں جی ہاں صحیح دا صحیح دا وستاسو دراتلو بیا مننه ډیر خوله ډیر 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 تاسو دراتلو بیا مننه او تاسو دراتلو بیا مننه وا تاسو جی تاسو شیو دی ودا هات دی هات دی اوس جی منګه غمجن صاحب لا بلنه ورکو ډیر مننه ډیر ډیر چې هغه راشي او تاسو سره خپل خیالات بسم الله الرحمن الرحيم
بس زبردست سویم خو یو ټوټه پورا شی مې لیکري کنه لکه ډیر اوس مې راځي کنه ماشاءالله ګور زو رسیدلې سی مور ګور د شیر ګټ ګټ ترسه کنه ها جی خو یو شیر ورته ما صحیح دی چی ما هم شیر ګوده شي واه واه ما شیر تاسو کې دال نه نه خو یو شیر زو ګور په شیر رسیدلې ما تاسو لکه رسیدلې سی ګورا و چې ما خام شچر ګوده شي ګوده شي بالکل ګوده شي او ته شه خر شچر پاپا شي واه هر مننه مننه شي مننه یو شی به تجربه لوي ما یو یو ارشاد وستا د مين سمندر ته مو ټوب کو ورته ورته کو ورته کو دا پسی کړه ودا پسی ما ګورا دا پسی کړه وستا جوه وستا د مين سمندر ته مو ټوب کو او به یخه واپس مې ترا مکمل ہو رہا مکمل دیر زیادہ بس منگا مرسی جی ہوتا جی گرمی والا کے بھائی دیر جی دعوت رہا کم نہ ٹیم رہا گا نا یار دا غم جن رسیدلی صاحب تاسو جی ډیرا مننه چې تاسو موږ ټیم راکو او دا شاعره چې دا مشاعره چې کم دې دا مونږه اختتام طرف ته بوځ پیاوزل صاحب جی اسه وایم کو چې سندستی سے یو شیر راتو بھی کہا سکتا ہے تو تو گھٹ پین نہیں ہو رہی ہے خاص قدر رہا گلے موڈیر لے رہے ہیں گھر رہا گلے ہاں سید ہے جی نہ پتا سستا سستا بچی یو جہاں میں نہیں تو جن دل یو شیر مکر سید تو سستا سے گھٹ پین کچھ زدی ہوئی نو یو شیر وتے دیم ہوئی ہے سید وتے دیو جی منگا دا غم جن رسیدلی سے پرمائش باندې سمدستی سے بلا بلن اور کو چراشی او دی تا یو شیر گل دا حاضر اسو تقیا بالکل بالکل راجہ جی راجہ تای راځه تاسو ما صفات ته تاسو استاد به پټ پېنه زی ما هو کتاب کور کې پرې سمدستی شیر مې جوړ کړی دی ګان دا سمدستی ګان پدې وځه پر باندې پېنه سمدستی شیر ونی په لار کې راتلم ما پکې شانډې ولي او په لار کې راتلم ما پکې شانډې ولي دا زه به مېن شوم ما پکې مرغې ولي سمدستی پیوزل سے خبر اب آئندہ مشاعرہ ختم ہوا اور بد اختتام کو او استاد یو جہان مننا مننا یو جہان مننا استاد په دې مشاعره کې شرکت کو دا دې مشاعره بیا بیا کی دا الله پامان